بخير نه د پنځم جون کال 2023 واقعات سوشل میډیا دا د سوشل میډیا د خېټې رډ کولو د سوشل میډیا د کنزمشن د پاره وخت په وخت د موضوعاتو او بیا خاص کر د سنسنی خیز موضوعاتو ضرورت مونږ ټول سوشل سو کالډ برای نام کنټینټ کریټرز ته وی د اردو کې مونږ وایو چې ضرورت ایجاد کی ما ہے او پاربای کې ویلې شي چې من طلبا فقد وجدا یعنی چا چې طلب وکړو نو هغه بیا خامخه بیا مومي یا څه په لاس ورځي نو مونږ ته هم د دغه سې موضوعاتو ضرورت وي چې ور باندې ریاکشن ورکو مونږ خبر لوسو خلکو ته یا هغه خلک چې خبرې کول غواړي یا هغه خلک چې خبرې کول عادت دي نو هغه ته خامخه سې موضوعات په لاس ورځي نن د سهار لسته ګڼټونه په پا پاکستان کې بلعموم او بالخصوص په ټویټر او فیسبوک کې او بیا په پښتون فیسبوک کې یو ویډیو ډیره زیاته شیر کیږي ور باندې تبصری کیږي کمنټونه او ریاکشن ور باندې کیږي چرته چې یو پښتون ځوان لګیا دی په فرانس کې د پاکستان د فوز په خوانی سر لخکر یا ریټایر جنرال قمر جاوید باجوه صاحب ته خبرې اوري او خبرې اورولو کې ورته کنزل هم او بد رد هم او ځینې پښتنې تاریخي حوالو سره کوي دغه ډېر خلک اپریشیټ کوي هم او ډېر خلک رد کوي هم یعنی بد هم ګڼي ښه کار شوی دی که بد کار شوی دی ولې دا کړي دي او دا تحریک انصاف والا کړي دي ځینې دا هم یو فکر دی چې دا خلک ګڼي تحریک انصاف او یا خان صاحب موټیویټ کړي دي د باجوه صاحب په نفرت باندې نو په دې موضوع لکه خبره اوله خدا ده چې دغه کس د لهجې نه ښکاري چې دا د تحریک انصاف سره د کوم تعلق نشته او دا خالص او بل د لهجې نه علاوه د ژبې د ډایلیکټ دغه بولی چې څه ته مونږ وایو د دغې نه علاوه د لفظونو د انتخاب نه علاوه د دغه موضوع یا بیانیه هم داسې نه ده چې سړی ووایي چې د تعلق د پاکستان د اندرونی سیاست سره دی یا د تحریک انصاف څخه خدای مکه د تعلق ته دا خبره غلطه ده دغه کس د موجوده افغانستان شهري ښکاري او په فرانس کې ژوند کوي بظاهره داسې ښکاري اول خدا ده چې دا ویډیو شوي ده دا هم ویلې کېږي چې دا ویډیو باندې وایس اوور شوی دی یعنی ویډیو وړاندې ریکارډ شوي ده او بیا ور باندې وایس اوور شوی دی خو دغه ډېره قرین قیاس خبره نه ده ډېره زیات حقیقت ته نږدې دا ده چې واقعي همدغه کس افغان شهري یا د افغانستان دغه شهري چې کوم دی دغه پښتون چې کوم دی نو واقعي دا خبرې باجوه صاحب ته اورولې دي خو د دې ټولو خبرو نه مخکې یو څو خبرې هغه دوه درې خبرې دي په دغه موضوع سره تړلې دوه درې اهمې نکتې دي چې ستاسو پام ورته راګرځومه یوه دا چې صدا بچایي د هیچ چا نه اختیار طاقت کرسۍ او دا ډنډه او دا یوازې په دغه مخصوص واقعه کې فکر مه کوئ زمونږ ستاسو په عام ژوند کې چې بعضې خلکو له لږ غوندې اختیار طاقت واسطه او موقع راشي نو هغه د خپل اختیار بېدرېغه لکه د فرعون استعمال کوي او دا خبره زمونږ ټولو هېره وي چې د دنیا دا چکر ډېر زیات بیا د عهدې د طاقت دغه نشه دغه موقع ډېره زیاته مختصر وي او بیا سړی عام ژوند ته راځي نو باید داسې کارونه وشي چې بیا یې خلک که په ښه نه یادوي نو چې په بدې هم نه یادوي یوه بله نقطه هغه چې مخامخ پکې راځي هغه دا ده چې په فرانس کې دومره لوی کس دومره لوی خاندان دومره لوی شخصیت هغه هم د دې خبرې محتاج دی چې د پولیسو مدد وغواړي او بیا ونه غوښتی شي او د ونه غوښتی شي سره سم بیا هغه د یو ډېر بد حال څخه مخامخ شي کسه چې دی یو ډېر زورور شخصیت دی په تړ ول کې دغسې ټول شخصیتونه ډېر زورور وي او د هغې مخې ته خبره کول څه چې د هغې په شیشه په اشاره کنایه کې هم خبره کول ګرانې خو دا ده چې قانون بهرحال شته بله خبره دا ده درېیمه نقطه چې زه ویل غواړم ډېر په احترام سره هغه دا چې که زه په یو چا تور لګومه چې تا زما کور ران کړی دی او بې شکه دغه تور دی سم وي دغه الزام دی سم هم وي او دا هم منم چې تا سازش کړی زما کور دی وران کړی د نورو خلکو سره میلاو شوی او زما ورور دی ما ته بلوه کړی دی زما په ورور دی زما کور وران کړی دی نو باید پکار ده چې ضروری خبره ده چې د دغه کس سره سم هغه نور کسان هم او خپل رور هم ملامت او ګرم وګڼم په دې خبره باندې لومبې پښتنه دا غنه وشي او کنزل کول دي نو
پښتانه یو ټول او په دې خبره زمونږ کلک عقیده ده چې د ښځو وړاندې اسې کنځل کول هم بد تهذیبي ده، خو بهرحال د ښځې وړاندې د چا د بچو لاندې که هغه دښمن ولې نه وي، نو دا رویه چې کوم ده نو د دې ښه خرابه یو اړخ ده. زه دا وایم چې د دې لاسته راوړنه څه ده، حاصل څه دی، ګین څه دي. ما سوای دا چې کتارسس یعنی زرس پکېدل او دا چې واوا یعنی دا به دوه درې ورځې په سوشل میډیا انډر ډسکشن وي، د خبرونو موضوع به وي، د خبرو موضوع به وي، خلک به ورباندې خبرې ریاکشن یې واوا یا ډېر ښه، او ځینې خلک به مذمت هم کوي. خو د دې لاسته راوړنه څه ده، او دا نقطه دې هم موږ ته یاد چې زما په کور کلي کې چې کوم جنګونه جګړې شرونه فسادونه سازشونه د تیر څلوېښت پنځوس کالو نه روان دي، نو دا د یو ریاست د یو فرد د یوې ادارې پالیسی نه، بلکې دا د ډیرو ریاستونو د ډیرو ادارو پالیسی وي، یا د وخت حساب سره د هغې خپل ضرورتونه وي، او هغې کوي غلط کار کوي، نو پکار ده چې زه خپل ځان محفوظ وساتم. او دا دې هم موږ ته یاد چې د دادا بعضې خبرې بیا د یوې ادارې یا د ډیرو ادارو یا د ډیرو ریاستونو پالیسیانې وي، نه چې د یو فرد فرد د درې کالو څلور کالو پنځه کالو لپاره نور بلا ډیر خراب معاملات کولی شي، خو نه چې د څلوېښت پنځوس کالو شاته او مخکې په پالیسو اثر انداز شي. دا دې هم موږ ته یادوي. د دې لاسته راوړنه ماته څه نه ښکاري. دا مهمه نقطه ده. ډېر ملګري به دا نامناسب ګڼي چې دا خو ډېر ښه شوي دي او دا هغه شوي دي دا شوي دي، خو حقیقت دا دی چې د دې قسم بد تهذیبۍ یعنی ایټ د اینډ آف د ډے وټ وی ګین لکه موږ ته څه په لاس راځي، یا یو چاته هغه چاته چې هغه مظلوم دی او هغه ګڼي چې هغه سره دیرش کاله څلوېښت کاله زیاتې شوی ظلم شوی، یا نور سیاسی اندرونی وجوهات په حساب سره یو سړی خوشحالی کی دلته چې ګنې باجوه صاحب یا بل کس یا بل کس ما سره دا کړي ما سره هغه کړي دي، نو دا ریورس کېدل هم په دې نشي. بل دا چې مظلوم چې کوم زه ځان مظلوم ګڼم، ما سره یو کس لس کاله اته کاله تیر کال زیاتې کړی دی او زه هغه ته کنځلې بدې ردې کوم، نو زما نه دی خیال چې دا زما بیانیې ته ګنې څه پازیټیولي کنسټرکټ کوي یا ایډ کوي یا څه سہولت راته راکوي، بلکې خو زما بدنامي کیږي چې زه دومره غلطه ژبه استعمال کوم. نو بیا خلک وایي چې ته د سره به ظلم هم شوی، خو دا هم د ډېر سپک سړی دی، دا هم ډېر د ده هم ډېره خوله خرابه ده. نو د یو مظلوم چې کوم دی د هغه په بیانیا د هغه په نقطه نظر د هغه په انګل د هغه په غوښتنه هم اثر پرېوځي. ښه خبره دا ده چې که څوک ما سره ظلم کوي پکار ده چې زه په وخت باندې هغې سره هغه ته ودرېږم، او بل دا چې صحیح ادراک وکم چې ظلم کس کوي، ادارې کوي، ریاستونه کوي که نه، زه او زما د کور خلک شته ورسره ملګري که نه، نو دغه ټول تحلیل او دغه ټوله تجزیه به ما د دغه ظلم د دغه کیفیت نه وباسي، نه چې یو څو جذباتي نارې، نه چې یو څو جذباتي کنځلې خبرې، دا ما د دغه مشکل نه کله هم نشي راویستې. دا خبره دې حتماً ما ته یادې. بل دا ده چې بس په دې ټوله خبره هم دا ده چې دا یو شاته لوی تاریخي عوامل دي، عواقف دي، او د دې تعلق د پاکستان د اندرونی سیاست سره فلحال نشته. دا فلحال چې کوم سیاست دی، کوم خلک چې دغه طرف ته انګلینګ کوي یا زاویه کوي چې ګنې خدای مکه دا د تحریک انصاف او د خان صاحب د بیانیې ریزلټ دی، نو داسې ښکاري نه. دغه د شواهدو په حساب سره زه په یقین سره ویلی شم چې دغه کومه خبره نه ده. دا د موجوده افغانستان یو افغان شهري دی، پښتون دی، او هغه په فرانس کې په خپله ژوند کوي، او بیا وایي چې ته په فرانس کې چکرې لګې، نو د کس غلطې پالیسیانې په خپل دی، خو دا چې دغه د چکر حق د هغه د پرایویسي حق ادروایز که ته په یو بل پورم باندې هغه ظالم ثابتې، هغه په خپل ځای سمه خبره ده، په کار کولی شي، خو نه چې د هغه نه دا حق غواړي په داسې حالت کې چې ته خپله هم فرانس کې یې او یا زه خپله فرانس کې یم او زه وایم چې دې کس ما سره ظلم کړی دی اوس دلته فرانس کې دی، نو په ځای د دې چې زه د هغه د ظلم خلاف ولاړ وای زه خپله هم فرانس کې یم، نو بیا دلته لږ خو زه پوهېږم چې په دې باندې به ډېر منفي دی عمل زما د ډېرو قوم پرستو ملګرو راځي، خو زه هغه څه وایم چې هغه محسوسوم. زه آخري خبره دا کوم کنکلوډ کوم په دې چې دا زما بیانیې ته زما فکر ته که زه مظلوم یم واقعي
نو دا قسم حرکتونه یو خوصه لاسترولنه حاصله نشته فایده نشته او بل دا چې ما ته نورم نقصان رسی لنډه خبره ده او دا په یو عام انالوجی کې تاسو واخلئ چې دوه کسه دي وایي کې یو مظلوم دی او هغه مظلوم انتهایي کنزل ټیک د قطار څه زړس پکېدل دغه کیږي خو چې درېمګړی راځي نو وایي چې یاره خې وکړو دا یو دوړه بوال نورم پکارو دا ډېر د نه سړي زوی دی یعنی دا عام تاسو په دې ټولنه کې ګورئ تاسو قیاس په دغه عام حالت باندې وکړئ نو زه د دغه یو طرفدار یم او زه پوهیږم چې د دې په بدل کې به زه خامخا اوس بیا یو ځل د لان تان یا د کنزلو ښکار کېږم خو زه پړ یم چې هغه څه ووایم چې کوم چې مافي ضمیر کې زه کوم ښه ګڼم او مناسب ګڼم د وخت حساب سره نه چې جذباتیت جذباتیت همدغه دی چې په دې اندروني سیاست کې تاسو وکته چې لس زره خلک د جذباتیت نه صرف خپل ښکار شو بلکې جمهوریت یې په دې وطن کې ډېر زیات وروسته بوتو د هغې جذباتي نارو فیصلو او حرکتونو نو ټو بی سین لنډه خبره دا چې د عقل نه کار اخیستل